دوستانو رمضان المبارک میاشتا بختوره میاشتا خولی میاشتا پدې کې د یو جینی ویډیو وایرل شوې ده. تاسو په وای چې دا درو دي خو راځي تاسو دا ویډیو وګورئ بیا دغې نه پس خبرې کو. واہ کیا ایکٹنگ کر رہا ہے دوستانو. بیا جنکی جاڑی پسرو سترگو جاڑی چی زموږ سره بدنامی وشوا او مونگا بدنامی شو. نو تاسو به بدنامی کنه چې د ځان نه ریکارډینګ کوئ ټول کور پکې راړوئ کمره پکې راړوئ او فیسبوک یوټیوب ټیک ټاک لیور کوئ نو آلریډی بیا بدنامی تاسو کیږي. ټولو پښتنو خویندو میندو ته وایم چې خدای ته وګورئ خدای خاطر وکړئ ولې دا ټیک ټاک ته راوځئ تاسو؟ ولې ځان شرموئ؟ ولې پروپرټی کته کوزوئ؟ ولې د خپل مور پلار عزت نیلاموئ؟ روڑا سب برر تو ویم خدا زمگا پختان دی پختان دیم نا پنجابیان دی کہاں سے آتے ہیں؟ دا زمگ دا پاکستان دی تو با خدا ہے دوستانو چیزو الہ رد بد بیاوائی ما کنزل کو منو بیا خلق ما تو ویلاتی نا رو جدا تا سکای نزا پدی وجہ غلی ما کندی تا ماوس آغاز پاکست پوری ویلی چی تاسو بمالی دلیو